په افغانستان کې د امریکا سفیر جیمز کانینګهم وايي چې د زندانیانو د مسؤلیت مسأله او د هغوې بشري حقوقو تطملمره نه دویته ډیرا مهمه دا اودایي صف څوکونه له 214 افغان مسولین روزي تر څو په زندانونو کې لا زندانیان سره څډول چلند وکړي سفیر کنه هم چې نن د امریکا په سفارت کې خبري ناش درلو دا ویل د زندانونو نه د زندانانو د لیک په سر افغان حکومت سره ګډ کار کوي که څه هم سفیر کنه هم درسنې د هغره راپور ځواب ورنکړ چې ګواکې امریکایي نظامی مسولینو په افغانستان کې افغان زندانونو ته د بشري حقوقو د نقص په تړه او د زندانانو لیک بند کړی ولی ووی ویل چې دوی دا موضوع جدینی سي او په داسې حالاتو کې ایسافت زندانانو لیک کله چې ایساف خبر شي چې پزندرون کې ستونزې او ادعا وشته نو دوی هغه زندان ISAF... ته د زندانيانو لیک ځندوي تر هوغو چې تحقیق ونشي او ستونزې اواره نشي صفیر کینګ همدا ټول د جمهوریت ثابت کړی د ورستي سرګندونو په تړاو چې امریکا نور د طالبانو په وړاندې نجنګیږي ویل کله چې د حساب جنگي ماموریت پاتې ورسیږي نو افغان ځواکونه د محربۍ او د امنیتي مسؤلیتونو چاري په غاړه اخلي په دې صورت کې د هغوی جنگي ماموریت پاتې ورسیږي خو کینګ هم ویل چې له 2014 کال وروسته د نړیدي سره د جګړې په ماموریت کې د امریکا سره کېربېلري افغان قواوی به هم د ترهګرۍ په ضد په عملیاتو کې همایه کوي کله د سولې موافقه را منستنی او بیا هم د افغانان دفاع تالبان په ضد د جګ په میدان کې ورته اړتیا وي نو دا د افغان امنیتي ځواکونو دنده ده جیمس کیننګهم یو اربي ادمریکه د ريز دایمي پوزي اډو په تړه وښود وی وویل چې امریکا په افغانستان کې دایمي پوزي اډینه غوړي او نه هم شتونی د افغانان لپاره تهدید دی هغه امریکا ته د جمهور رئیس کرزي سفر بریا لوي غړ وی وویل چې په دغه سفر کې د افغان امنیتي ځواکونو تجهیز او روزنه فبرخه کې ډیر بحثونه شوې دي کله چې ما فونتشاروا کو د رونالدو تکو د 30 سل دیر شو او ایم اولسو د ورک ویلي خو سفیر کینن هم دومره ویل شي دوی افغان امنیتی قوه او لا تجهیزته ژوند شوې دي رحیم ګلصاروان اشناطه تلویزیون کابل قدرمن ولیدونکو په همدی اراده خبرو د پاره په کابل <سؤال> کې ګران میلماده ټولنیزو او سیاسي چارو کارپور حشمت غنی احمدزای صاحب هم را بلل شوې دي د یو کس را مل دي چې د ازرائیل کومې ورته خراج لاس وې په خیر راغلی احمدزای صاحب د رمنه تاسو نه په دې خبري کانفرنس کې یو مهم ټکی د نورو مهمو مسایلو په ترڅ کې دا و چې خغلی کنن هم وویل چې کډ د سولې موافقه رمن سن شینې د 2014 نو ورسته امریکا د طالبان سره په جګړې کې نخ کېلیکي د غویسره جګړې ختمه ده او هرڅ د افغان ځواکونو په غاړه دي دی. په دې اړه او لکبلې د احتمالي غیزو په تړاو کې خپل نظر موږ سره شریک کړئ من نه سه تاسو تام پیټروم اترون دی کوم او تاسو لیدونکو ته تا. ا ګورې ساده به ګورې په سیاسته کې هیڅ کلر نه دایمي دوست نه دایمي دښمن بلکې دایمي منافع دی باید. او په دەی وخت چې د قطر موضوع جدي شوی دا د ګالف سټیټونه په شمول د قطر په برابری د قطر باندې نږدې شوی دی طالبانو تاج اغوي هم د ته و هڅې او صلی الله علیه و رسالته نږدې سي په دەی کې واځي د چمری کا نوسفیر د امریکای حکومت د امریکای طالبانو ته زمينه دده مساهید کړل چې اوس یې کولای چې داخله د دا جدي مذاکرات وسي په هينه وخت کې حکومت د افغانستان ته او خاصتا ګرځي ته غیر مستقیم ډول پدې پوي چې کته حاضر نه وي یو سمیلر ترسي یو سمچ او کت ترسي او دروستو ستېتا مونږ کولای سوچ غیر مستقیم لاره نه هم خپل مشکلات له طالبانو سره حالکو ساحالکو او اغوی د القایدې ل لمننلریک بله بله مساله د بندیان او د بندیان په برخه کې د لیک د چارو همکارۍ وای پلشوي خو امریکایین وای په زندانونو کې د حقونو په برخه کې نیمګړتیا و وو وینینو د بهیر به ژوندوي آیا د دې حق لري چې د افغانستان په خاور کې چې دغه موافقه هم لاسلیک شو و کی او د زندان یانو د لیک په چارو کې حند سوله په خبرو سره ډول فایل درلودلای شي ګری دغه هم جدي بازه حلقې د طالبانو او د اسلامي لدنه دارلری چې باز خلک چې امریکای په حاضري چې هغه خوسي کی یا قطر ته یا نور ته یا بالکل ازادي کدوې د قرضی د حکومت یا د امنیت تر لاسه اندراسي امکان لري اره په ایسته د فشار باندې هم د کورنۍ په حساب هم د قومي په حساب او په غټه کې د طالبانو او د هیس پتارتي با باندې یو خبره یا غدا بلې خبره ده دا چې توصل د فریډن هاوس نن یې ولر تر نورو پوري په بدیرو قوانين د افغانستان باندې نیو کې زختي ډیری سوي دي بل او هغه روزنه چې پولیس د افغانستان سره د امریکاان شامل ده حقيکه هم حکومت د افغانستان د وختو کې ډیر زوخ کار کوي بل یو بل مهمه مسله چې مخکې هم په خبره وشوي دا وه ځوان چارواکو د ونه ال وتو د ورکري ویلي و خو امریکا بیا وای چې جمهور رئیس کرزي د وخت نه مخکې دا خبره په ډاګه کړې دي نو وایي دا, دا جنگي الوتکي هتا نه دي بلکې یوازې اکتشافي فعالیت کولای شي او په دې اړه زړه د نقیز رپټون هم خبره شوې دي نو نور بیا وایي چې خای افغان حکومت د مرستې په توګه ورنکړای شي بلکې ور باندې خرڅ شي ستاسو خبرونو او د چي افغان پاوز به په پا غوړه توګه تجهیز او سمبال کړئ شي د 2014 نو وروسته وکنه کړی د ټاسک فورس لپاره د سټیبیلیټی نو ریکوئستو چې په آی ټی باندې ووچ ويل سي آی ټی سکیورټی باندې یعنی د فیس ریکگنیشن چې د صورت پیدا کوي یا آیریس ګارد چې سترګو پیدا کوي او د اغه د ډیټا ساتلو د لپاره کمري وداو په اغه کې په لوړه سټه باندې امکان لري دا بي پی لوته تیاری مرام داسې ما نل ټینګ څنګه نل بل شان نل خپل امریکایانو نه تر اوسه د څه واضح نه دی اوریدل چې حتی د وړه حساب باندې چاته د کنټ이너 نه دی چې چارې کې ودری دل کې چې اداقل تیرسي چې اغه د پاره مزک چې وازه کتل نه دی د ډیټا سنټرونه واستوریج دته تر اوسه دی فکر نه کیږي چې دسه یو سیټ اپ وجود لري او دا ايدي هم افغانستان کې خو تر اوسه پورې درسته نه ده تاسو یې څه وایئ چې هغه شیان ور سره ووسی خو تر اوسه بالکل هر څه نامعلوم دي خبري څنګه سه

بالې میره په سیاست کې خوخيږي ځکه چې غوړي چې وخت ته برت راضي فکر کوي چې هغه خبرې شې دای کوي یوازې یو کلیک کوي کې ادا هغه برت نه نشتي هغه فکر کوي په هغه باندې خلک خوشاله ولې سي یا په پیرخ زړه ولوباندي یا په ودو باندې امریکای مامورینو هم په دې اړه څ خبرګون نه دی خو دلې خود دی خبر احتمال خودل شوی دی سپ بل په لو جیمز کاننګ هم یو اربیا د امریکا د ریځ د دایمي پوځي اډو په تړه او پاپ څان کلهبته ده نه څرګند کړه وای چې امریکا په افغانستان کې دایمي پوځي اډې نه غواړي موږ ځینې نو رپورټونه هم اوريدي لیدي چې خايد امریکا او افغانستان ترمنځ د امنیتي ستراتیژیک پټرات کې د اډو په اړه هم یو څه هوښ کړه وشي کوري دو په اشتاده د قطر او امارات او نوسته د شرقي مينيا د اسلامي نړي نه په دريمیش ته اخر کې وته لید یو وړانداو په طالبانو او د از په خاصو حقوقي امنيتي حقوقي دغه چې به تر به داوي چې د ګالف سټيټونه یو مسلمانه قوا نظامي په د ایسافو د امريكانو او د ناتو په حساب زای په ځای کې نه امکان لري چې د ها امريكانو اویش را غیت ورکي چې مستقیم نه غیر مستقیم مله په یوه وخت کې فشار امو حکومت د افغانستان راوړي چې د کچې حکومت د افغانستان بیل دوي نه نشي ساتل بله بله ډیر مننه کوم تاسو نه خور مودان امزه سیب خوشاله اوسه